अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। دا بل یو نوی درس دی په دې کې موږ من هذا باره کې وایو من هذا دا څوک دی یہ کون ہے نو لومبۍ جمله ده من هذا دا څوک دی نو دې جواب بسی هذا طبیب دا ډاکټر دی بیا پسې د من هذا دا څوک دی یہ کون ہے دې جواب څه دی هذا ولد دا الک دی یہ لڑکا ہے بیا پسې د من هذا دا څوک دی یہ کون ہے جواب دے هذا طالب یہ طالب علم ہے دا طالب دے هذا ولد آیا دا الک دے کیا یہ لڑکا ہے لا نہیں هذا رجل یہ آدمی ہے وینا دا سڑے دے الک نه دی بلکې سڑے دے ٹھیک شو دومره کافی دی دا یاد کړئ نورو سره شیر کړئ که چا چینل سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او خپل استعمال کې راولئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ